Hello everyone, I'm your instructor Sajad Ahmad Khetab from Sajad English Learning Academy. In my previous lecture, I taught you future perfect tense. We explained that tense in details, we talked about it. In my today's lecture, I'm going to talk about future perfect continuous tense. It's the same way, it's a tense from the future family, but it's a bit different from that tense, okay, from the future perfect tense. ټول د خره خلاص وایم تاسو به ان شاء الله خیر سي په تیر لیکچر کې مونږ کار کړو په فیوچر پرفیکټ ټینس باندې او په نن لیکچر کې مونږ د خیره کار کوو په فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټینس باندې مخکې د هغې څخه چې درس ته راشو تاسو باید دغه نوټس ولیکئ زه به درسره لږ دې خوښ یم د تاسو سټاپ کړئ مکمل نوټس واخلئ اوکې and do not forget to subscribe to our YouTube channel او هم زمونږ چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو هم ورنه مستفید شئ او نور ملګري هم ترې خبر کړئ چې هغوی هم ترې مستفید شي. And now let's start. The future perfect continuous tense mainly talks about or emphasizes the duration or continuation of an action before another action or time in the future. Future perfect continuous tense داسې یو ټینس دی ته موږ ته د یو عمل جریان یا کنټینیویشن یا ډیوریشن موږ ته څه کوي په دې تاکید کوي کوم عمل کوم چې په آینده کې د یو مشخص وخت یو مشخص کار نه مخکې جریان کوي په آینده کې فرض کا یو کس سره ګوره په دې کې د اکشن کله شروع شوی maybe اکشن په تیر وخت کې شروع شوی maybe the action started in the past. The action may start these days or the action will start in the future, but it will continue up to some time before another action or time in the future. The future perfect continuous tense شاید action past کې شروع شوی وي یا په present کې شروع شوی په future کې خو موږ دې سره کار دی چې په future کې بعد یو مشخص وخت نه مخکې یو بل کار څومره جریان وکړي دې لپاره موږ څه استفاده کوو future perfect continuous tense صحیح ده نو موږ وایو چې فار ایگزامپل یو کس سره یو ګاډی دی 2D صحیح ده زه وایم چې دا کس به دغه 2D ګاډی مخکې د هغې څخه چې خرڅ کړي 10 کاله به وچلوي صحیح ده لکه زه وایم چې he will have been driving the 2D car for 10 years before he sells that to somebody else. He will have been driving the 2D car for 10 years before he sells that to somebody else. یعنی هغه به دغه 2D ګاډی 10 کاله وچلوي کله چې څه کوي په بل چا باندې خرڅوي یعنی چې بل چا باندې خرڅوي د نه مخکې دا به دا ګاډی څومره وخت وبې چلوي په فیوچر کې به دا کار دا 10 کاله به دا ګاډی وچلوي صحیح ده 10 کاله به چلوي که نه نو ګوره د دې داسې سټرکچر دی subject plus will plus have plus been plus verb ing plus rest of the sentence. Will پر ځای موږ کولی شو چې استفاده کوو shall او یا هم be going to دا کولی شو موږ څوک استفاده کوو shall is normally used with I and we. shall د I we سره استفاده نور په دې تاسو پوهیږئ so subject plus will plus have plus been plus the ing form is also called the present participle form of the verb. Present participle form of the verb. And then rest of the sentence. The misal ke wayama he will have been teaching for 10 years before he leaves for US. Yani هغه به 10 کاله تدریس وکي مخکې د هغې څخه چې ځي US امریکې ته اکس به امریکې ته ځي په فیوچر کې دا به ټیچنګ هم وکړي تر دغه وخت پورې څومره ټیچنګ به وکړي 10 کاله ټیچنګ به دا وکړي چې کله امریکې ته ځي نو he will have been teaching for 10 years before he leaves for US. دلته ما ډیفینیشن کې ویلی دی this tense emphasizes the duration or continuation of an action which will be in progress before another action or time in the future. یعنی دا tense چې کوم دی د یو عمل په جریان باندې په کنټینیویشن باندې یا په ډیوریشن باندې تاکید کوي چې کوم په آینده کې د یو عمل نه مخکې جریان وکړي نو موږ وایو نور مثال هم مالک دلته یو خبره ده ډیوریشن څه معنی ډیوریشن جریان ډیوریشن داسې جریان ته ویل کېږي لکه یو موده یو پیریډ
یو کار لس منټه جریان وکړو دغه د ډیوریشن شو. کنټینیویشن دغه جاری حالت ته کنټینیویشن ویل کیږي. یا عمل جاری دی کیږي. صحیح ده؟ لکه I am teaching دا کنټینیویشن شو. صحیح ده؟ زه وایم چې I will have been teaching for 10 minutes when you come. زه به راس کله ټیچینګ وکم، زه به لس منټه ټیچینګ وکم چې کله ته راشي. نو ډیوریشن موده ده او کنټینیویشن دغه جاری حالت ته ویل کیږي. صحیح ده؟ نو اگزامپل کې مونږ وایو we will have been living in Kabul for 2 years by 2022. ګوره یعنی چې کله دغه 2022م کال را رسیږي we will have been living in Kabul for 2 years. مونږ به په کابل کې 2 کاله زندگی وکړو. یعنی دغه ټایم نه مخکې به زموږ دا کار دومره جریان وکړي. صحیح ده؟ نو we will have been living in Kabul for 2 years by 2022. مونږ به په کابل کې 2 کاله زندگی وکړو مخکې د هغې څخه چې 2022م کال رسیږي. نو ګوره دلته مونږ کولی شو چې دغه ټایم فریز استفاده کړو او یا هم کلاز استفاده کړو. کلاز دا زه مخکې هم راوړی، داسې مې ویلی شم چې دا مخکې دغلته راوړم، داسې وایم by 2022 we will have been living in Kabul for 2 years. مونږ په کابل کې 2 کاله زندگی وکړو کله چې دغه 2022م کال رسیږي. بل مثال کې وایم when she retires چې کله هغه تقاعد کیږي she will have been working in the government for 42 years. هغه به په دولت کې 42 کاله کار وکړي مخکې د هغې څخه چې کیږي ریټایر کیږي، تقاعد کیږي. صحیح ده؟ دلته یو خبر تاسو په یاد لرئ چې look for the action that will have continuation before another action in the future we use future perfect continuous tense as I just discussed, right? We use future perfect continuous tense for that. For the second action which will happen چې کوم کار دویم کیږي هغې لپاره باید څه استفاده کړو. We have to use simple present tense because it is a subordinate clause. And when we use the conjunctions, the subordinate conjunctions here like when, while, before, after, once, as soon as, etc. دا چې کله استفاده کو او موږ سره استعمال کو سمپل پریزنټ ټینس او بل کلاس کې موږ فیوچر راوړو دا خپل فیوچر معنا ورکوي. نو ګوره when she retires چې کله به هغه تقاعد کیږي یعنی دا تقاعد به د هغې په آینده کې کیږي. نو she will have been working in the government for 42 years. هغه به 240 کاله شی وکړي 240 کاله کار به وکړي. نو ګوره دلته اوس زموږ دې سره کار نه دی چې دغه she will have been working in the government د سره زموږ کار نه دی چې دا اکشن کله سټارټ شو، په پاست کې سټارټ شو، په پریزنټ کې سټارټ شو، په فیوچر کې سټارټ شو. خو یعنی دغه وخت چې کوم دی دغه تقاعد نه مخکې به دا کار په آینده کې دومره جریان وکړي. که دا کار شاید پاست کې شروع شوی یا کار شاید اوس وخت کې شروع شي یا کار شاید آینده کې شروع شي، خو دغه وخت چې را رسیږي دغه تقاعد وخت دغه کس به دومره وخت کار وکړي. ځینې وخت کې stative verbs مثلا stative verbs ځینې وخت کې دي لکه be لکه have لکه possess کنه داسې stative verbs چې کوم دي stative verbs سره مونږ چې کوم دی د stative verb سره we cannot use future perfect continuous tense. We have to use the future perfect instead. اوس چې کله stative verbs یا non progressive یا non continuous verbs چې کوم دي یا non action verbs هم ورته وایي. stative verbs ته موږ څه ویلی شو؟ non continuous verbs، non action verbs، non progressive verbs ورته ویلی شو. صحیح ده؟ دغه verb سره که څه هم د future perfect tense استعمال ځای وي چې باید دا استعمال شي، خو موږ باید څه استعمال کړو؟ future perfect tense استعمال کړو، نه future perfect continuous. که د future perfect continuous استعمال ځای وو هم ته به نه استعمالوي، مګر you have to use these verbs in future perfect tense, right? نو زه وایم چې مخکې د هغې چې دغه کتاب ته واخلې دا به زما سره څومره وخت ما سره وي؟ څومره وخت ما سره به 3 کاله وي. نو زه هڅه نه کوم چې زه I will have been having this book for 2 years before you take it. مخکې د هغې څخه چې ته واخلې په فیوچر کې دا بوک به زما سره 3 کاله به زما سره وي. نه
I have to use future perfect in this case. په مخ کې لیکچر کې تاسو ما future perfect teach کړی دی. زه باید داسې وایم چې I will have had this book for 3 years before you take it. دغه کتاب زه ان 3 کاله زما سره وی چې کله ته زمانه اخلي. Right? Same way په دغه نور words کې هم داسې دی. It was all about today's lesson. In my today's lecture, I taught you future perfect continuous tense, and tenses are over. It was the last tense of the 12 tenses. Okay, tenses the khair ikhlas shu da zamon akhiri tense wo. If you have any questions or any suggestions, you have to leave your comments right here in the comment box. Okay, تاسو چرته پوښتنه شې لري تاسو باید خپل پوښتنې او خپل پیشنهادات چې کوم لري همدغلته په کمنټ باکس کې پرېږدئ صحیح ده or you see our WhatsApp number there. Contact us through WhatsApp. Thank you so much, and do not forget to subscribe to our YouTube channel and share the video with your other friends. Thank you. Have a nice time.